بسم الله الرحمن الرحیم. د دجال په اړه باندې موږ دا ویډیو ریکارډو او په دې کې مهمو درې خبرو باندې بحث کوو. اولنۍ خبره دا ده چې دجال څوک ده، علامې څه شی دي. دویمه خبر دا ده چې دجال به چیرته راځي، څه وخت به راځي، ملګري او انډیوالان به څوک وي او بالاخره څنګه به مړ کیږي. او اخرنۍ خبره موږ دا کوو چې له دجال نه د نجات لار څه ده. که دا ویډیو تاسو تر پای پورې وګورئ نو د دجال په اړه باندې دا څومره مهم او ضروري معلومات دي انشاءالله تاسو به هغه په دې ویډیو کې ترلاسه کړئ. اولنۍ خبره دا ده چې دجال دا څوک ده او څه علامې لري. دجال دا یو سور رنګی ځوان ده او ټیټ قد به وي، تندی به پلن وي، داسې لږ راوتلی به وي. د دواړو سترګو ترمنځ به کافر لیکلی وي او په یو روایت کې راغلی وي چې کاف فا را دا به د دې دواړو سترګو ترمنځ لیکلی وي او هر هغه څوک چې الله جل جلاله وغواړي چې هغه ته ترې نجات ورکړي نو هغه به ویلی شي. هغه که تعلیم یافته وي او که تعلیم یافته نه وي، بېسواده او باسواده هر یو نفر به دا لوستلی شي او هغه ته معلومات کېږي چې دا کافر ده. دا به یو جادوګر ځوان وي او دی به د خدایي دعوه کوي. دی به راوځي او د خدایي دعوه به کوي، وایي به چې زه خدای یم، زه الله یم، ما باندې ایمان راوړئ او د هر څه زما په واک کې دي. دجال تر ټولو خطرناکه فتنه ده. نبي علیه الصلاة والسلام په یو حدیث کې فرمایي چې مفهوم یې ده، وایي له آدم علیه السلام نه واخله تر آخرت ورځې پورې، د قیامت تر ورځې پورې دومره خطرناکه فتنه له دجال نه بغیر بله نشته. یعنې دجال تر ټولو هغه خطرناکترینه فتنه ده چې د انسانیت په تاریخ کې به راځي. وجه دا ده چې دجال دی به داسې د عادت خلاف کارونه به کوي، یعنې داسې کارونه به کوي چې خلک به ترې نه متاثره کېږي، داسې کارونه به کوي چې اصلا به د خلکو په ذهن کې نه راځي، نو خلک به ورنه متاثره کېږي او خلک به پرې دوکه کېږي. دا په اصل کې یو جادوګر انسان ده، یو ساحر انسان ده. دا یوه سترګه چې الله جل جلاله دا ښې سترګه ورکړې ده، دا به داسې لږ راوتلې وي او ړنده به وي او دا بله سترګه به هم لږ غوندې عیبجنه وي. نو د دې په خاطر باندې دا انسان به ډېر عجیبه کارونه کوي. مثلا اسمان ته به امر وکړي چې اسمانه ورښت وکړه، نو سمدستي به بحران شروع شي. ځمکې ته به امر وکړي اخرجي کنوزکې، راوباسه دا خپلې خزانې، نو دا خزانې به ټولې راوباسي ځمکې او دا خزانې به د پسې داسې روانې وي. یو قوم ته به راشي، یو قوم ته به امر وکړي چې تاسو په ما باندې ایمان راوړئ، نو دا قوم به له هغه نه ډېر زیات متاثره شي. همدې په خاطر باندې دا قوم به ولګېږي او په دې دجال باندې به ایمان راوړي. دجال باندې چې کله ایمان راوړي نو دجال به اسمان ته امر وکړي چې په دې خلکو باندې باران وکړه، بارانونه وپرې شروع شي. ځمکې ته به امر وکړي چې راشنه سه، نو هغه به رازرغونه شي، باغونه به شي، میوې به شي، چمنونه به وي، ښایسته ځمکه به هم ښکلا ومومي او د الله جل جلاله دا نعمتونه به د خلکو باندې ډېر زیات شي. یو بل قوم ته به راشي او هغوی ته به امر وکړي چې په ما باندې ایمان راوړي، لیکن هغه خلک به یې وپېژني او ایمان به ورباندې رانه وړي. کله چې دی وګرځېږي نو په دغه قوم باندې به سختي راشي، له مشکلاتو سره به مخامخ شي، ستونزو سره مخامخ شي. دا کوم نعمتونه، رزق دا چې الله جل جلاله ورکړي هغه به په دوی باندې کم شي. نو د دې په خاطر باندې نبي علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې دا یو ډېره یو خطرناکه فتنه ده. وجه دا ده چې داسې یو کارونه به کوي چې خلک به له هغه نه متاثره کېږي او خلک به وایي چې لکه څنګه چې دی دعوه کوي چې زه خدای یم نو بس خدای یم دی ده. وجه دا ده چې مثلا یو د کار یو نمونه دا ده چې یو نفر به راوړي، یو ځوان به وي، هغه به په توره باندې ووایي، ټوټې منځ کې به ټوټې کړي، داسې به یې وغورځوي. بیا به هغه ته امر وکړي چې بېرته را ژوندی سه، نو دا دواړه ټوټې به بېرته سره یو ځای شي او دا انسان نه به بېرته روغ جوړ انسان جوړ شي او خاندي به. نو دا د جادو تاثیر ده او جادو او سحر دا د الله جل جلاله له اجازت نه وروسته تاثیر لري. دا زموږ ستاسو عقیده ده. کله چې الله جل جلاله وغواړي نو یو ساحر کولی شي چې هغه خپل سحر وکاروي او په هغه کې تاثیر واچوي، نو خلک به چې دا ویني نو بس متاثره کېږي به او ډېر خلک به ورباندې کافران کېږي، ډېر خلک به ورباندې ایمان راوړي. د ده په یو لاس کې به داسې شنه غوندې باغونه وي او په بل لاس کې به یې اور غوندې شیان وي. نو خلکو ته به وایي که چېرته تاسو په ما باندې ایمان راوړئ نو دا جنت ده
او که چېرته تاسو په ما باندې کافران شئ یا له ما نه انکار وکړئ نو دې دوزخ ته به هم خطا کوم. دا د ده په لاس کې چې شنه باغونه دي دا به په حقیقت کې دوزخ وي، او د ده په لاس کې چې دا ورونه غوندې شیان ښکاره کېږي دا به په حقیقت کې جنت وي. د دې وجې نه په آثارو کې راغلي دي چې تاسو د ده دغه شنه باغونو شیانو باندې مه دوکه کېږئ، دا مه انتخابوئ، بلکې دغه د ده په لاس کې چې دا اور ده، د ده په لاس کې چې دا عذابونه دي او د ویرې شیان دي، دغه انتخاب کوي، دغه په حقیقت کې جنت ده. نو دا هغه دجال ده چې د قیامت له لویو علامو څخه یوه علامه ده. کله چې قیامت را نږدې کېږي نو دغه انسان به راځي او دا د انسانانو لپاره خطرناکه فتنه او ازمایښت ده. بله علامه د انسان دا ده چې دا انسان به شنډ انسان وي، یعنی اولاد به یې نه کېږي، او دا به په هغه وخت کې راځي چې کله به په ځمکه کې فساد خپور شوی وي، بېدیني به وي، خلک به ټول مادیاتو طرف ته روان وي او د علم نشتون به وي. نو په داسې وختو کې به دا انسان راځي او د انسانانو لپاره به یو لویه د قیامت علامه وي چې راښکاره کېږي. راځو دویمې خبرې ته چې دی به له کوم ځای راځي، په کوم ځای کې به را پیدا کېږي او په دې دنیا کې به څومره وخت لپاره وي، څنګه به مړ کېږي. قدرمنو، دی به د مشرق له خوا نه را پیدا کېږي، د خراسان له خوا نه به دی را پیدا کېږي او په دې ټوله ځمکه کې به ګرځي. په 40 ورځو کې به دا ټوله ځمکه کې دی ګردش کوي، دومره تیز به روان وي لکه وریځې پسې چې هغه تیز باد وي. کله چې پورته موږ تاسو وریځ وینو او تیز باد ورپسې وي نو څومره تیز روان وي، دغه رقم به دی هم داسې تیز په دې ځمکه باندې روان وي. یوازې او یوازې 40 شپې به دی ژوندی وي. دی به په دې ټوله ځمکه کې قدم وهي، هر ښار ته به داخلیږي، فقط له 4 ځایونو نه دی 4 ځایونو ته تللی نشي. دغه 4 ځایونه الله جل جلاله له ده نه ساتلي دي، په ډېرو احادیثو کې راغلي دي. یوه مکه ده، بل مدینه ده، او بل چې ده مسجد اقصی ده، او دریم چې ده هغه د تور غر ده چې په مصر کې واقع ده. نو دغه 4 ځایونو ته به نشي تللی، له دې نه علاوه نور مکمل ځایونو ته به دی تللی شي، او په هر ځای کې به د ده دغه شر او فساد د خپرېږي او دی به روان وي. قدرمنو، کله چې دی راځي نو په دې وخت کې به دغه زمانه هم ډېره اوږده وي. صحیح شوه؟ مثلا د ده د اولنۍ ورځ به دا د 1 کال سره برابر وي. کله چې دی راشي نو په هغه وخت کې به دا د 1 ورځ دومره اوږده وي لکه د 1 کال په اندازه باندې. دویمه ورځ به دومره اوږده وي لکه د 1 میاشتې په اندازه باندې. دریمه ورځ به دومره اوږده وي لکه د 1 هفتې، او دا نورې ورځې چې دي دا به د عادي ورځ باندې وي. په دې ورځو کې به مسلمانان اندازه کوي، خپل سنجش به کوي، او په 1 کال کې به په 1 ورځ کې به د 1 کال منځونه کوي. نبي علیه الصلاة والسلام نه صحابه پوښتنه کړې وه چې په دې وخت کې به موږ څه کوو. نبي علیه السلام ورته فرمایلي دي چې تاسو به اندازه کوئ، یعنې د خپل اندازې مطابق به تاسو هغه منځونه کوئ. دې ته به انتظار نه کوئ چې ودرېږه څه وخت شپه راځي، ځکه دا خو 1 کال ده، اوله ورځ د 1 کال په اندازه باندې ده. نو تاسو به اندازه کوئ او د همغه اندازې مطابق به تاسو منځونه کوئ. نو کېدای شي په دې 1 ورځ کې د 1 کال مکمل منځونه راشي، او همدارنګه بیا د 1 میاشتې په 2مه ورځ کې منځونه موږ تاسو وکړو، بیا د 1 هفتې او دا نورې ورځې به همدغه رقم لکه څنګه چې عادي ورځې دي دغه رقم به هغه تېرېږي. اوس مهمه خبره دا ده چې د ده ملګري او انډیوالان به څوک وي. د ده اولني او خاص ملګري انډیوالان هغه به یهود وي. په روایتو کې راځي چې 80,000 یهودیان به د ده ملګري وي، او داسې څادرونه به یې اغوستي وي، اوږده اوږده څادرونه به وي، دا به علامې وي. او همدارنګه د ده سره به هغه عجم خلک هم ملګري وي، کومو خلکو سره چې علم نشته او له دین نه خبر نه دي. همدارنګه په روایتونو کې راځي کوچیان به هم ملګري وي، ښځې به هم ملګري وي. همدارنګه هغه ګمراه ډلې د مسلمانانو چې کومې ګمراه شوي دي او بېلارې شوي دي هغه به هم د دوی سره ډېرې زیاتې ملګري وي، او د دوی ترڅنګ د ده ترڅنګ به روانې وي، او له ده نه به دفاع کوي او دی به تاییدوي. بیا چې کله دی په دې ټوله ځمکه کې ګرځي او د خپل فساد خپروي او خلک له دې جادو نه له دې سحر نه خپل متاثره کوي، بالآخره په هغه وخت کې به الله جل جلاله بیا عیسی علیه السلام راولېږي. عیسی علیه السلام به الله جل جلاله په دمشق کې په یوه مناره باندې راښکته شي، بیا به له هغه ځای نه مسلمانان ورسره شي او د ده په خلاف باندې به حرکت شروع کړي، د ده او د ده د ملګرو په خلاف باندې به را روان شي. بالآخره دی به دغه دجال به چېرته ګیر کړي؟ د باب لوط سره په بیت المقدس کې، په فلسطین کې به بالآخره راګیر کړي. هلته چې کله دی دغه
ظالم او یا دا بدبخته جادوګر راګیر کی، نو څنګه چې دغه دجال عیسی علیه السلام وویني نو دومره به وویریږي او داسې به ویلې کېږي لکه څنګه چې مالګه په اوبو کې ویلې کېږي. نو عیسی علیه السلام به ورته ووایي چې زه راغلی یم او اوس تا زه ژوندی نه پرېږدم. بالاخره عیسی علیه السلام به ورشي او په خپله نیزه باندې به یې ووژني، قتل به یې کړي، په خپله نیزه به یې ووهي او ټولو مسلمانانو ته به دا وښیي چې دغه دی، هغه د الله دښمن او ما ووژه او ختم یې کړ. نو بیا به د ده چې کوم کسانو په ایمان راوړی او یا یې تایید کړی ده، د دوی ترمنځ به بیا شکست ګډ شي، یعنې د ده ملګري به بیا په منډه شي. بس دوی چې کله وویني چې زمونږ مشر قتل شو نو خبره خرابه شوه او په منډه وشي. لاخره به مسلمانان ورپسې وي، دا مؤمنان کوم چې د عیسی علیه السلام سره دي، نو هر یو به راګیروي او وژنې به او قتلوي به. تر دې اندازې په روایتونو کې راځي چې دا الله جل جلاله به دغه ونې او تیږې دا به ګویا کړي، یعنې دا به اوازونه کوي. الله جل جلاله به دې ونو ته دا طاقت ورکړي چې دوی خبرې وکړي. نو دا اوازونه به کوي یا عبدالله تعال خلفی یهودی فقتله، و ای عبدالله راشه زما تر شا یو یهودي ناسته، راشه وینیسه او قتل یې کوي، وژنه. بغیر له غرقد له ونې څخه. غرقد یو ونه ده چې نن سبا حتی هغوی کوشش کوي چې ډېره زیاته یې وکري. دې ته شجرة الیهود هم وایي، د یهودیانو ونه. دغه ونه به دا یهودیان پټوي او دغه ونه به اواز نه کوي مؤمن ته چې راشه زما تر شا یهودي پټ ده. بغیر له دې ونې نه نورې ونې به مکمل الله جل جلاله دا طاقت ورکړي چې اواز وکړي مسلمان ته چې مسلمانه ای د الله بنده راشه زما تر شا یهودي پټ ده او ویې وژنه. نو په دې سره به په دوی کې شکست ګډ شي او دا مسلمانان به ورپسې شي، یو تر بله به یې وژني تر دې چې د دوی دا ملګري به مکمل له منځه لاړ شي او الله جل جلاله به دا فتنه له منځه ویسي. اوس هم راځو اخرنۍ خبرې ته چې هغه دریم نمبر خبره ده، او په دې کې موږ دا واضحه کوو چې د یو مسلمان او د یو مؤمن په صفت باندې څنګه کولی شو چې د دې خطرناکې فتنې نه ځانونه وساتو او ځان ته نجات ورکړو، تر څو الله مکړه بېدینه له دې دنیا نه لاړ نه شو، تر څو د دې ظالم او د دې کافر په دې سحر او جادو باندې دوکه نه شو. نو د دې لپاره موږ تاسو باید څلور خبرې په یاد باندې ولرو. اولنۍ خبره، اولنۍ کار چې موږ تاسو د دجال له فتنې څخه نجات راکولی شي او موږ بچ کولی شي، هغه دا ده چې موږ باید الله جل جلاله وپېژنو. الله جل جلاله باید موږ تاسو په صفتونو باندې او په نومونو باندې ښه وپېژنو. چې کله موږ تاسو الله جل جلاله ښه وپېژانده نو دا به د دې باعث شي چې زموږ ستاسو عقیده به کلکه شي او په دې اسلام باندې به موږ تاسو ثابت قدمه او محکمه پاتې شو. دویم نمبر کار چې باید وکړو هغه دا ده چې باید موږ تاسو الله جل جلاله ته پناه ویسو، یعنی باید موږ تاسو له دجال نه الله جل جلاله نه پناه وغواړو چې الله موږ ته له دجال نه پناه راکړي. نبی علیه الصلاة والسلام به هم په مانځه کې دا دعا کوله او موږ تاسو ته هم ښودلې ده. فرمایلی دي د حدیث مفهوم ده، وایي کله چې تاسو مونځ کوو نو د مونځ په آخره کې مخکې له سلام اړولو تاسو باید دا دعا وکړئ په مانځه کې، او هغه دا دعا ده اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. دا هم مونږ په مونځ کې ویلی شو په آخره کې، او دغه دعا چې کومه ما تاسو ته وویلې دا هم مونږ تاسو ویلی شو. نو په دې کې له دجال نه مونږ تاسو الله جل جلاله ته پناه وړو او مونږ له دجال نه الله جل جلاله نه غواړو چې الله مونږ د دجال له فتنې نه وساته. نو دغه دعا باید مونږ تاسو یاده کړو او وی وایو. مخکې عامو حالاتو کې هم ویلی شو، خاص کر په مانځه کې هم باید مونږ تاسو دا دعا وغواړو ځکه دا مهمه دعا ده. نبی علیه الصلاة والسلام په خپله هم کړې ده او مونږ تاسو ته هم راښودلې ده، نو باید یاد یې کړو. په دې سره به هم الله جل جلاله مونږ تاسو ته له دغه خطرناکې فتنې څخه مونږ تاسو ته نجات راکوي انشاءالله. دریم نمبر کار چې باید وکړو هغه دا ده چې د سورة الکهف. سورة الکهف دا په قرآن شریف کې یو سورت ده، د دې اولني 10 آیاتونه چې څوک یاد کړي او تلاوت کوي، همدارنګه آخرنی 10 آیاتونه چې څوک یاد کړي او تلاوت کوي، نو دا په احادیثو کې راغلي دي چې الله جل جلاله به دغه انسان ته نجات ورکوي او دغه انسان ته به دجال ضرر ونشي رسولی. نو دا ډیره مهمه خبره ده. کوشش وکړئ انشاءالله چې د سورة کهف اولنی 10 آیاتونه واړه آیاتونه دي دا یاد کړئ او وایئ
د جمعې په ورځ باندې که تاسو سورة الکهف وایئ دا هم یوه ذریعه ده چې انسان ته نجات ورکوي او همدارنګه اخرني 10 آیتونه د سورة الکهف هم انشاءالله تلاوت کوئ او یاد کړئ. څلورم نمبر کار چې باید موږ تاسو یې وکړو هغه دا ده چې موږ تاسو که امکان لري هغو ښارونو ته لاړ شو کومو ښارونو ته چې دجال نشي ورتللی، لکه څنګه چې مخکې ویلې نو دغه ښارونه چې هغه مکه ده او مدینه ده یا مثلا د تور غر ده او یا مسجد اقصا ده، نو دغه ته که یو مسلمان لاړ شي او هلته ژوند وکړي نو هم به الله جل جلاله د دجال له فتنې څخه هغه ته نجات ورکوي، ځکه هلته به فرښتې ولاړې وي، ملائک به ولاړ وي او دجال به نشي کولی چې هلته ور داخل شي. الله جل جلاله به په هغه وخت کې د ملائکو په ذریعه باندې د دغو ښارونو حفاظت کوي. که چېرته څوک هلته نشي تللی دی ښارونو ته حد اقل دومره خو کولی شي چې مساجدو ته تګ راتګ خپل زیات کړي، د جمعو لپاره، د منځونو لپاره، د عبادت لپاره، د اعتکاف لپاره. نو هغه څوک چې د مسجد سره اړیکه او تګ راتګ ورشه درشه ناسته پاسته په مسجد کې زیاته وي نو دغه انسان ته به هم الله جل جلاله نجات ورکوي. لنډه دا شوه د دې ټول موضوع خلاصه دا شوه چې دجال دا یو واقعیت ده او دا به خامخا راځي، دا د قیامت له علامو څخه یوه لویه او خطرناکترینه فتنه ده او په ډیرو زیاتو احادیثو کې دا راغلي دي، څوک ترېنه انکار نشي کولی. یعنی دومره احادیث دي چې حتی تواتر ته رسېدلي دي، یعنی څوک پکې شک او شبهه نشي کولی. نو موږ تاسو هم باید یقین ورباندې وکړو او د الله جل جلاله نه پناه وغواړو، دین باندې ځانونه ښه پوه کړو او دنیا پرستي ډېره ونه کړو. انشاءالله چې الله جل جلاله به موږ تاسو ته له دې فتنې نه نجات راکوي. الله دې موږ تاسو ټول له دې فتنې نه وساتي.